Just after Pangwaki painters in the Bagavia. How was some of Mori give us to the group? How Agira? I got out of Mori where you said them. This is a little Kupa give you. Welcome. Some Ustas in the Jawaya. اسی په لوخه لرګو کې مو مخامخه وا مخامخه وا زموږ ځان بیا خبره وا نو موږ خلک نه لګ دې خلکو دوست سره ویلګه زما زه دې خلکو ته څه دې څه ویلګه ځل پانه تر ورځو خو به تاسو نه درغله ته دا شی په ما پسې راوړل دا شی به نه و ما ایونه مې ولته ولله قران مې دوه او ځوونه مې دې د اکثر اسا کې سوته چې فورین خطه بیا چې ته گزار شوې واغه ها نه ډارسته خو زه د خپل ماما سره نه لته ما کنه د خپل سخر نه لې بو ما کنه خالیا خو ماما د ماما خو نه ځاستل شو بیا ته چې په ډاکسا چې په ډاکسن فورین خطه ما او ډارسن په سیټ فورین خطه ما ما ها ډارسن په سیټ فورین خطه ما دا دې پاس جرندکړې بګ وراړوي او جرندکړې بګ وراړوي چې دا بو ټرک نه بګ څه خبرو ټرک ته سړک په غړو سولړلې دې دغه راغلو ګیر راغلو په دې بدا ډېرور ګیر راغلو چې تا مورچولې تا دومره ګاډې مګلې بوت چې زما سره په سیټ باندې سوارلې سوري دې دې ته څه خیال نو دومره ستا ګاډې سیل مکو چې دا غا عین دا غا کوپلې وانو هغه وو نو زو دې ګاډې نه دومره تا غاړې سیل مکو دا غاړې سپنه دا دا بیا دا ټول لا چې شنيګه په هغه ورته ورته شنيګه نو تاسو نه مخامره هغه سره نه یاره په سیاست په کې